پولیسو د سره رود ولسوالۍ په مربوطاتو کې په ترهګریزو او تخریبي کړنو تورن دوه تنه له وسلو سره یو ځای نیولي. د امنیه قمندانۍ د مطبوعاتو امیر حضرت حسین مشرخیوال وویل د استخباراتو مدیریت پولیسو د سره رود ولسوالۍ اړوند د حلقوي سرک سیمه کې د ځانګړي پلان له مخې تیره شپه عملیات ترسره کړي، چې په ترڅ کې په ترهګریزو او تخریبي کړنو تورن دوه تنه موټرسایکل سپاره شریف الله او شفیق الله له یو میل بې آوازه جرمني توفانچې، یو میل چینایي توفانچې، یو سیټ جی پي ایس، درې سیټه موبایلونو، څلور سوه امریکایي ډالرو، یو اندازه مرمیو او یو اراده موټرسایکل سره یو ځای نیولي. مشرقیوال زیاته کړه، نیول شویو تورنو کسانو د دولتي کارمندانو په ترور، هدفي وژنو او مصالحانه غلاو تر څنګ له وسلوالو مخالفینو سره هم نږدې اړیکې لرلې، چې په خوګیاڼو، شیرزادو او سره رود ولسوالیو کې د دولت ضد کړنې ترسره کولې. نوموړی وایي، نیول شویو کسانو په خپلو جرمونو اعتراف کړی دی.